زما ژوند زما خوبونه کتابونه زما خوبونه کتابونه زما لاس کې ګلابونه کتابونه او نور مزل کبیا د خپل زړه په دلیل دی نور مزل کبیا د خپل زړه په دلیل دی تر آفاقه مشالونه کتابونه او هغه هوش چې ستا د لارو نه منکرو هغه هوش چې ستا د لارو نه منکرو نن پتا لیکي جنونه کتابونه هغه هوش چې ستا د لارو نه منکرو نن پتا لیکي جنونه کتابونه او نیمه شپه بله ډیوه کونج د جونګړې نیمه شپه بله ډیوه کونج د جونګړې یو علي نور کتابونه او مکتب ده داري کې یو کامن انډستری دی هغه د اسلحې نو مو تعلق چونکې د کتاب قلم سره ده ادویاتو سره ده نو په دره کې کاروبار تورې ټوپکې په دره کې کاروبار تورې ټوپکې د علي لاس کې ګلونه کتابونه ډېره مننه مننه زه به خپل دا خو به وایم مالا د باچاجي په نامې باندې یو نظم خپل را یاد شو دا د باندې ما یو نظم لیکلی و هغه دی ته یا ما را یاد شو حافظې په زور باچاجي تا د دې ډالۍ خو نورې ګیلې به نه کوې تېره بعد به نورې ګیلې نه کوې چې دنیا را منې کړی یم جانانه باچاجي دنیا را منې کړی یم جانانه باچاجي خو څه وکړمه نه مې کېږي ستا نه باچاجي او ته هم په زړه ماشوم یې او زه هم په زړه ماشوم وړه وړه یاري مو دا روانه باچاجي ته هم په زړه ماشوم یې او زه هم په زړه ماشوم وړه وړه یاري مو دا روانه باچاجي او چې راشم پېښور ته او ستا ونه کړم دیدن چې راشم پېښور ته او ستا ونه کړم دیدن بیا وایم لکه ورک وي څه زمانه باچاجي او یو حسن لري ستا رومان پروره آستانه یو حسن لري ستا رومان پروره آستانه سنوم ورکما بې د پرستانه باچاجي او چې ما په سړک ووینې مړه مشه دا لمحه چې ما په سړک ووینې مړه مشه دا لمحه او ته راته مسکی شي له دوکانه باچاجي چې ما په سړک ووینې مړه مشه دا لمحه او ته راته مسکی شي له دوکانه باچاجي او خبر یمه چې څومره خوشحالېږي په صفت خبر یمه چې څومره خوشحالېږي په صفت نو واخله سخنوره سخندانه باچاجي او خدای درکا د امل عباس الهام نه خوشاله خدای درکا د امل عباس الهام نه خوشاله ژوندون د سباون او د ښکلانه باچاجي او یو تی او بل زیما او بل امین لالا ایمو پښتو د نظم لوی نوم امین الله داودزی لالا یو تی او بل زیما او بل امین لالا کوسه د ملامت ساتو ودانه باچاجي او درواخلا مزمل شاه مین به پکې یاد کم چې مین او خسته ګل مو ښایستونه د محفل جهان ملګری نور د پښتونخوا باچاجي او درواخله د نایابه ملغلرو دا عامل درواخله د نایابه ملغلرو دا عامل چې بیا نکړي ګیلې د علي خان باچاجي ډېره مننه